वन सारना दशन मत कसरना سلطان تیل چې د هیواد په سطحه بهترین تیل دی د ویښتانو قوي کیدلو له تویدو څخه مخنیوی کوي او همداراز د پښو دردونو لپاره هم هیوادوال ترې استفاده کولی شي. اوس تاسو نږدې دوکانونو ترلاسه کړئ خو ګورئ چې فکر مو وي د دې ترڅنګ سلطان تقلب هم جوړ شوي. اصلي سلطان شړشم تیل ستاسو لومړنی او وروستی